د مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابونیز د نوریدونکو السلام علیکم په دې له چې ښه وخت ولري. د نوریدونکو د نوي کال او یا هم د نوروز د جشنونو پر مهال په کابل او یو شمیر نورو سیمو کې د اهدافو یا د بریدونو په اړه د امریکا د سفارت خبرداری چې ویلی دی چې په دې ورځو کې ښایي ترهګر یو ډیر شمیر هغه سیمې پر نښه کړي چې هلته دولتي دفاتر او یا هم د جشنونو مسله مطرح اوسي، د امریکا او د نورو هیوادونو دفاتر او ځایونه په نښه شي. نو له خپلو اتباعو او د امریکا د سفارت له کارکوونکو څخه یې غوښتي چې له احتیاط څخه کار واخلي. خبره دا نه ده چې ګویا دوی خپلو اتباعو او یا خپلو کارکوونکو ته خبرداری ورکړی چې تاسو باید احتیاط وکړئ. خبره اصلي په دې ځای کې ده چې د دا ډول لویو پیښو معلومات څنګه له دوی سره شریک شوي او د مخنیوي په برخه کې ولې اقدامات نه کوي. هغه تر ټولو ساده یا عام پوښتنه چې د عامو افغانانو په ذهن کې تیریږي دا چې استخباراتي معلومات دا چې نور تروریستي فعالیتونه بیا څه ډول خونسا کیږي، څه ډول دوی ته خبر رسیږي، هغه د قضیې بل اړخ ده. خو عام ذهنیتونه دا وایي چې امریکا پر دغو لویو امکاناتو چې لري او له دغو ډول پیښو څخه خبریږي، نو په مخنیوي کې ولې د افغان حکومت سره او یا هم په ټوله کې په خپله مرسته نه کوي. دویمه مهمه مسله دا ده چې یوازې دا خبرداری نه ده، بلکې د عامو افغانانو د اسهانو د مخشولو مسله هم دلته ډیره مطرح ده. اوس ښایي له هر افغان سره دا ویره اوسي چې خدای مکړه په کوم سیمه کې به چې زه ورځم هلته د نوي کال د جشنونو او یا هم خپلو خپلوانو کره د تګ او یا هم د نورو چارو د ترسره کولو لپاره څکه خدای مکړه چاودنه ونه شي. آیا د دغه ډول اطلاعاتو افشا کول ضروری دی له امنیتی اړخ نه او کنه؟ په ټوله کې پر امنیتی وضعیت به انشاءالله چې بس ولرم، په کابل کې امنیتی وضعیت د پخوا په څیر آیا ښه شوی او کنه؟ نورو څه ډول امکاناتو او اقداماتو ته ضرورت دی چې باید ترسره شي؟ له ما سره په بس کې میلمه ده امنیتی شنونکی ښاغلی جنرال صاحب محمد طاهر یرغل. په دې له چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ یرغل صاحب، سړی مشهی لومړۍ پوښتنه به دا وي چې د داسې موضوعاتو بربنډول او یا هم خلق ترې خبرول په ګټه دي او که په تاوان؟ سر که پوارم تاست افغان ولسته پرزه که چی دی پل سلامونو برانده کم او دی نوی کال دیر رسیدو بیت مبارکی وایم. هیله لرم چه راتلونگ کال پا افغانستان که دی سوله دی صبات دی سوکالی دی پخلاینی او دا سیو کالوی چه اغا دی افغانانو دا دی کلونو کلونو عرضو ده. یو موضوع به تست وایم چې اول به موږ دا خپل حکومتي مسایل راوڅېږو. دا اساسي قانون کې ویل شوي دی چې د دولت د هیواد د وګړو د افغانستان د وګړو د سار او د مال د امنیت مسؤلیت په غاړه لري، په همدې بنیاد باندې په همدې اساس باندې په ځانګړو ورځو کې لکه جشنونه لکه اخترونه لکه مثلا نوی کال لکه نور بعضی ملي مذهبي ورځو کې د افغانستان وسلوال پوځ بل خصوص پولیس ځانګړي تدابیر نیسي. یعنې د خپل اظهارات څو برابره کوي، عالي درجې ته یا لومړۍ درجې ته وروړي، چې په هغه کې ډېر مسایل په نظر کې نیول کېږي. هغه نقاطو کې چې دغه مسایل په اصطلاح سره هغه کېږي لمانځل کېږي، د هغه ځای د امنیت د شاوخوا امنیت یې لرې او نږدې امنیت یې راتلونکي د لارو امنیت دا ټول مسایل په نظر کې نیول کېږي. حتی د قطعاتو د اظهاراتو هغه هم سنجول کېږي، کومه قطعه څومره وړتیا دی یا څومره قابلیت معربي ولري، باید په کوم ځای کې توظیف شي، کوم قومندان څومره مبتکر دی په کوم ځای کې باید توظیف شي، دا شیان ټول په پام کې نیول کېږي. خو له بده مرغه د موږ هېواد دا څلوېښت کاله کېږي چې په جګړه کې بوخت یو، جګړې مختلف بودونه ونیول، مختلف اړخونه یې ونیول. په دې وروستیو کې وروستیو کلو کې
چې دا مسلې انتحار او چاودن دا اوج ته ورسېدي، نو دا د تشویش وړ خبر ده. او د دو مخنیوی هم ځینې ځینې موږ هیوادوال همیشه په وسلوال پوځ باندې، په پولیسو باندې، په حکومت باندې انتقادونه کوي. دا د دوی حق ده چې ویکي، ځکه خلک ځورېدلي دي، خلک قرباني ورکړي دي، خلک ژوبل شوي دي، خلک نارامه دي. اما په دغسې حالات کې، په دغسې جنګي وضع کې، د دغو ټولو په سلو کې سل مخنیوی هم لږ مشکله ښکاري. یرغل صاحب، د هیوادوالو یعنی د عامو هیوادوالو یا په ټوله کې زموږ د دغو 15 یا 40 میلیونه نفوسو لویه نیوکه هغه ځکه ده چې که چېرته عام افغانان یعنی زه او ته له خپل کوره تر دفتره پورې 3-4 ځایه تلاشي کیږو، او د دې وس او توان په ځان کې نه وینو چې عادي یوه چاړه له ځان سره انتقال کړو. دوی هم همدا وایي چې بیا پر دومره لوړو امکاناتو سره، پر دومره د ځانمرګو له زیات شمیر سره، او له دومره ځانمرګو یا د چاودیدونکو توکو سره ډک موټر، څنګه بیا کابل ته، څنګه بیا د دې کابل په زړه ته، څنګه بیا د ریاست جمهوریت تر مترو پورې یا تر هغه ځای پورې چې شنې سیمې یادیږي، ته دې ځای پورې رسیږي کنه؟ یعنې تاسو فکر نه کوئ چې د دوی استدلال هم تر ډېره حده پورې حق وچاته؟ ما تاسو ته لومړی ویلی چې د ولس حق ده، د انتقاد حق هم ده، د ګیلې حق هم ده، د غږ پورته کول حق هم لري. ولې راځي دغه قضیه چې د تاسې وویلې، دا راځي له دوه بوده څخه، له دوه اړخ څخه مطالعه کړو. یو اړخ یې دا چې په افغانستان کې و خصوصا حسن په لویو ښارو کې، مثلا د کابل په ښار کې درسته ده تلاشي پوستې شته، نور مسایل شته، ولې طرف د مقابل هم له نظره لرې مه ګڼي، هغه هم ضعیف خلک نه دي. هغه هم چې دا 3 کاله د ناټو په مقابل کې، د امریکې په مقابل کې قادالم کړی دی، جنګیږي، په دې باندې پوه شي چې هغه ضعیف خلک نه دي، او د هغو تر شا هم ضعیف لاسونه نه دي. دوی ډیر دقیق اهداف په نښه کوي، ضعیف نقطې پیدا کی، ښه مطالعه کی، ښه سروې کی. او اوس اکثرا به داسې فکر کوي چې دغه موټر نو له ډېر لرې ځایه راځي، راداخلېږي. جنرال صاحب، که اجازه وسي یو اړیکه لرو، دا واورو چې هیوادوال هم په دې اړه څه وایي، موږ سره اندېښنې څومره دي او څه ویل لري چې حکومت که رښتیا هم هغو اړخونو ته متوجه شوی نه وي، هغو اړخونو ته متوجه شي، او وشي کولی چې یو څه نه څه رښتیا هم د افغانانو دغه مسؤلیت چې دوی پر غاړه ده، لکه څنګه چې جنرال صاحب ته اشاره وکړه چې د ژوند د خوندیتابه او یا هم د امنیت د خوندیتابه مسئولیت دی دوی ده. حبیب منگل صاحب مونږ سره په لیکه کې ده. منگل صاحب ستړي مشه یې مهرباني. الو رو راوړې خیر مناسب شه مهرباني، ستړي مشه یې، ستاسو غږ له مونږ سره شته. مهرباني وروره، د تلویزیون غږ مو ورو کوي، ستاسو غږ له مونږ سره شته. پوښتنه کتاب سره یا نظر لري را سره شریک کړئ. نو وروره دا د کابل امن منگل صاحب د ټلویزیون غږ مو ورو کوي. منگل صاحب د ټلویزیون غږ مو ورو کوي، ستونزه به نه وي ان شاء الله. او بل دا ورته یم جنرال صاحب ته چې ما دوه زامن شهیدان شوي دي، په ملي اردو کې، یو په سنګین کې، یو په نادالی کې. څوک ورته یې خپل حق حقوق دي، 15 نوي کال یې نه دي ورکړي، د 6 نوي کال حقوق یې نه دي ورکړي، پیسې معاش یې نه دي راکړی، زه په کور کې مریض پروت یم. دا سربازانو تاسو خو دا هیله دي جنرال صاحب، نو زه دا هیله لرم چې دغه د سربازانو حق چا وخوړ؟ څوک یې ورکوي؟ دا هغه ولې نه ورکوي؟ پرچین جوړې کړي دي، تاکین جوړې کړي دي، هر څه جوړ کړي دي، حق حقوق ولې نه ورکولی کېږي د سربازانو ته؟
وکړه. مننه کوم منګر صاحب، که څه هم زموږ د نن ورځ د موضوع مسله نه ده، خو خیر جنرال صاحب هم پر دغو مسایلو باندې انشاءالله چې رڼا واچوي یو اړخ لګوي. کله چې زما سرتیری زما سرباز له دغه ډول حالاتو سره مخامخ اوسي، نو بیا طبیعي خبر ده چې د دوی پر فعالیتونو باندې به هم بد اغېز یا منفي اغېز کوي. خدای مه کړه، حکومت باید زموږ هغو سرتیرو ته چې د ځان په بیه او د خپل د سر په بیه باندې زموږ امنیت ساتي، د دوی د ژوندانه د هر اړخیزې مرستې په برخه کې رښتیا هم ورسره مرسته وکړي. مننه کوم جنرال صاحب، هم خپله تبصره ولري. زموږ د نن ورځې موضوع ځانګړې شوې ده د امریکې د سفارت له لوري د کابل او یا هم ځینو نورو سیمو کې د احتمالي بریدونو د خبرداري په اړه، چې ویلي دي چې ترهګر به افغان تاسیسات او یا هم د امریکا او د دوی د نورو متحدینو یا د بهرنیو نورو هیوادونو پر دولت پر هغو دفترونو چې دلته په کابل او یا هم په نورو سیمو کې شته بریدونه وکړي، نو له خپلو ادواو او کارکوونکو څخه یې د احتیاط غوښتنه کړې ده. زموږ مسله دا ده چې رښتیا هم که چېرته خبر لري، نو په دغه مواردو کې رښتیا هم څه کول باید پکار دي. اوس خو خبرداری ورکړ شوی ده افغان حکومت یا په ټوله کې په خاص ډول امنیتي ارګانونه، کشفي ارګانونه او د دوی یعنی زموږ د افغان حکومت متحد امریکا استخباراتي اړخ او نور امکانات چې دوی په پوځي برخه کې لري څه کولای شي چې د دوو احتمالي بریدونو مخه ونیسي او خدای مکړه رښتیا هم کوم برید ترسره نه شي. نو که موږ سره اړیکه نیسي په دغو مواردو له موږ سره خپل نظر شریک کړي یا پوښتنه هم له موږ سره شریک کړي، جنرال صاحب هم ورته خپله تبصره ولري. جنرال صاحب راځم هم هماغه مسلې ته بیا یو ځل تکراروم چې څو ورځ مخکې د یو جهادي رهبر د تلین مسله وه، که نه موږ د دې شاهدان وو چې راکټونه راغله کابل ښار ته، او بیا هم په ډیری نورو مواردو کې حتی د دې شاهدان یې سو چې د ارګ په شاوخوا سیمو کې راکټونه لګېږي. دا نو پر دې معنی نه ده چې موږ زه یې له لوګر را دا توغندۍ را توغوم، او یا یې له پکتیا نه، او یا هم له کوم بل لرې سیمې نه، نو د کابل له یوې اړخ یو ګوشې نه، او یا هم له یو اړخ نه دا کار کوي. دا هر څه لامنیتی لحاظه او د استخباراتو د هغو درسونو له اړخه دا څومره شونی ښکاري، او یا هم د بې غورۍ تر حده بیا مسله را رسیږي؟ ښه، زه به اول د منګل صاحب ته وایم چې منګل صاحب تا ته د خدای اجر درکړم، د خدای د شهیدان نو ته جنت فردوس نصیب کا. دا مشکلات په دولت کې شته. ما بل ورځ یو تصویر لید چې یوه زړه ښځه چې تقریبا د درین ګیندو د څو ویشت لمسیانو مسؤلیت ډوډۍ د هغې په غاړه وو، په ګدایي باندې هغه کول. هغه خپل یو زوی دوه شهیدان په هلمند کې یا په زابل کې نو په کوم ولایت کې قرباني ورکړي وو. دولت د دولتي چارواکو نه مې دا هیله ده، له دې ځای نه غږ پرې کوم چې خپل وسوال پوځ شهیدانو زخمیانو دو ته دقیقا توجه وکړي، د خلکو حقوق په وخت زمان ور ورسوي. کنه غیر لغې وی خواست که جنگ لبلې خواست که تاسو دغه سي برخوردونه نور دوی اعتبار سقوطي او نور به خلک وسلوال په جنرال صاحب خبر هم دغه برخه کې یعنی بلتي هم چې دقیق مسله ده باید باسونه پیوشي د حکومت توجه او تبدی برخه ته وړوي. دغه د مورکی مسله دی وی وړکی برخه یو جز ګڼلای شو په هیواد کې. داسې زرګونه مېرمنې، داسې زرګونه پلرونه، داسې زرګونه کونډې او یتیمان پاتې دي چې دقیقا اوس سرپناه نه لري او د خپل د کورنۍ د ژوند د ادامې لپاره سکلاس یوازې سرپناه نه، چې ډوډۍ نه لري. چا ډوډۍ هغه ویلې چې له کوروس کې وچه ډوډۍ ګدایي کوله او هغو تېر راوړه. نو دولت باید دې ته دقیق توجه وکړي. راغله بلې خبرې ته، ما دغه خبره اخیستې وه چې دغه ټول وسایل او جنگی امکانات چې طرف د مقابل یا دښمن په کار اچي، دا ټول په دا موټرو کې یا په کاروانو کې نه راځي. اوس له مختلف تکتیکو څخه له ډېر کم کم شی راوړي یو ځای کې اکمالات وکندې ځای په ځای کاندې. د دې لپاره موږ ښې بېلګې لرو. مثلا تاسو ولیدل چې څو وخت مخکې په پروس کال یو فکر کوم د داعش یو هغه دلته په کوچ سنګي په ساحو کې پیدا شو، بیا څو وخت مخکې په فکر کوم چې په بګرامۍ کې کوم ملا د مسجد و چې هغه داعشیان هغه درلود چې امنیتي ملي ونیول. یعنې دلته دوی خپلې هستې لري، ډېر کم کم هر شی په تدریجي ډول یکمالي او یو دم
هغه ته پلان نسی بیا عمل کی. خو په هر حالت کې دا باید ومنو چې دا ضعف د موږ په دولت کې شته، خصوصا دا استخباراتي مسایل دي، دا کشفي مسایل دي. کشف استخبارات هغومره چې جنگی حالت هغومره وده نه ده کړې، هغومره مخکې تګ نه لري چې دښمن په هغه نطفه کې د هغه خونسا کندې او هغه ونیسي. نو اکثر ځای کې دوی موافقتونه لاسته راوړي، دا به ومنو. جنرال صاحب بښنه غواړم، دا د کشف او استخباراتو تعریف څه ډول ده؟ کله نظامي اړخ نه چا مبانان هم پی پوشی په ډیری مواردو کې کله چې یو پیښه وشي نو استخباراتي او امنیتي ارګانونه او یا هم په ټوله کې مجموعاً کې د غزمون نظامي اړخ نظام اړخ دا وایي چې د نورو جزئیاتو له ورکولو ډډه کوو تر څو موږ عمق د موضوع ته ورسیږو. لبرید وروسته حتی دا خبر کوي کنه. بیا په دغسې مواردو کې آیا ضروری ده چې داسې موارد افشا شي چې ګویا راتلونکي دغه ورځ یا دغه اونۍ یا دغه مهال ښایي د بریدونو مسله دلته مطرح اوسي؟ یعنی له نظامي او یا هم استخباراتي اړخه دا د جواز او نه جواز مسله څومره مطرح ده؟ ګورې د کشف او د استخبارات تر منځ پورې دوه خبرې دي. یو موږ چې کله چې کشف وایو هغه د معربې کشف بیا علاعده کشف ده چې په معربه کې څنګه کشفونه اجرا کیږي، له کوم طریق نه اجرا کیږي. هغه په میدان د معربه کې یا مخکې له دې چې ته معربې ته ځې خپل کشفي معلومات د دښمن په هکله، د سلاح په هکله، د موضوع په هکله، د دې په هکله، د هغه په هکله باندې تکملي او مطابق د هغه بیا ورسره عمل کوي. یو هغه استخباراتي مسایل دي چې هغه په دننه کار کوي، هغه په همیشه فعال وي، همیشه په دې فعال وي چې دښمن له دغه مسایلو څخه استفاده ونه کړي، یو ترهګریز فعالیتونه منځته نه وړي، ترور ونه کړي، اختطاف ونه کړي، جرایم نور جرایم سرته ونه رسي. راغله دې خبرې ته چې دغه سي د دغه مسایلو بربنډول او هغه ما ته هم سوال ده او دا خبرې موږ په مراتب باندې ویلې دي چې د امریکا سفارت ښه دوی مختلف وسایل او امکانات لري، اړیکوس کم مسایل اخلي، ایجنټان هم لري، ځکه دلته سی آی په تمام قوت سره په افغانستان کې کار کوي. دلته ډېر غټه مسله ده، دا ساده خبر نه ده. دوی له هر څه نه دې باندې زه باور لرم چې خبرېږي، ولې په دغسې وخت کې چې دا رسانو ته ورکول دې ته بیا زه وایم چې دغه یو استخباراتي لوبه ده. اجازه راکړئ په دغه مسایل به بیا وګورو چې امریکا یا د امریکا سفارت په کابل کې له دغه ډول اعلاناتو، له دغه ډول افشاګریو څه غواړي، تر شا یې څه کېدلی شي؟ سیاسي اړخ ته به هم نظر تاسو اشاره وکړي. یوه لنډه دمه لرو که اجازه مو سي، درنو لیدونکو خو ستاسو ملتیا غواړم. بیا راګرځم که پوښتنې لري رښتیا هم اندېښنو تر حده پورې هغه پوښتنې او هغه نظریې له تاسو سره شته چې لا ځواب دي، نو کوشش وکړئ چې له موږ سره اړیکې ونیسئ. موږ به هم څه ناڅه رڼا پرې واچوو تر څو حکومت او مسؤلین یا په ځانګړې توګه زموږ متحد امریکا هم په دغو مسایلو باندې آګاه او پوه شي چې بالاخره افغانان راویښ شوي دي. دا نو نه چې د پرون افغانان دي، هر هغه څه چې پې غواړي تاسو یې باید وکړئ. ستاسو ملتیا غواړم. بیا راګرځو.